السلام عليكم ګران دوستانو نن بزه تاسو ته د کرکټ په حق لمانی او سو تازه او ډیر مهم خبرونه درکوم چې خاص کر زبا تاسو ته د ځوان لوبغاړی عظمت الله عمرزی په حق لمانی او ډیر زبردست خبر درکوم چې تاسو وګورئ چې عظمت الله عمرزی څومره زبردست اراونډر افغانستان ته بګوتو باندې ورغلی ده چې نن یې داسې خطرناک بیټنګ او بالنګ ترسره کړی ده چې تاسو به ورته حیران پاتې شئ. او بل بزه تاسو ته د نجیب ستران او همدغسې رحمان الله ګربه چې کله پاکستان سوپر لیګ کې واخیست سوال دغه نو وروسته بیا دغه دوه لوبغاړو د پاکستان سوپر لیګ په حق باندې څه خبر خپور کړی ده. هغه بم زه تاسو وایم او یو ځل بیا رشید خان په آی پی ایل کې زبردست بالینګ نندارې ته وړاندې کړی ده. نو ویډیو تر اخره پورې وګورئ په هر څه به تاسو پوه شئ. نو راځم ډایرکټ کې زه تاسو ته عظمت الله عمرزی نه شروع کوم چې افغانستان ته یو داسې اراونډر په ګوتو باندې ورغلی. داسې اراونډر دغې ته وایي تاسو وګورئ په نن دغه لسوړیګ لوبې چې کومې کابل کې ترسره کېدونکې دي په یو لوبه کې عظمت الله عمرزی یولس شپږیزې وهلې دي چې زه به تاسو ته وایم خطرناکه بیټنګ یې نندارې ته وړاندې کړی ده. په دغه لوبه کې زه به تاسو ته وایم چې عظمت الله عمرزی نه تنها ښه بیټنګ ترسره کړی بلکې ډېر زبردست بالنګ یې هم ترسره کړی ده. په بیټنګ کې په اووه دېرش سور بالو باندې اووه نوي رنزه کړی دي چې پکې یولس غټې شپږیزې وهلې دي. او بالنګ کې به زه تاسو ته وایم چې په څلور اورو کې صرف پنځلس رنزه ورکړې دي او پنځه لوبغاړي د مقابل ټیم اوټ کړې دي. دغه سره عظمت الله عمرزی دغه ټیم سه کوم د کوارټر فاینل ته هم کوالیفای کړې ده. په دغه لوبه کې عظمت الله عمرزی دوی ټیم اول بیټنګ ترسره کوي او سره اته شپږ رنزه ټارګټ یې هغه بل ټیم ته ورکړې او هغوی به یو سر دوه دېرش پورې دغه رنزونه ورسول. نو دغه سه دغه لوبه د عظمت الله عمرزی دوی په درې دېرش رنزو باندې ګټلې ده او کوارټر فاینل ته هم کوالیفای کړې ده. نو دغه سه لوبغاړي باندې افغانستان کرکټ بورډ ته په کار د خپل دوامدار کار وکړي او افغانستان ملي ټیم ته هم کی دغه لوبغاړی امتی رحمان الله ګربز نجیب زدران رشید خان او دغه سه محمد نبی مجیب زدران غوندي کولای سي افغانستان ته ډېرې زیاتې لوبې وګټي. د نه علاوه بزا تاسو د افغانستان اوپنر بیټسمن حضرت الله زازی سي کوم د هغه په حق لبان یو ډېر بد خبر در کوم سي د آی سی سی نوې درجه بندي اعلان شوی د مخکې به حضرت الله زازی دغه درجه بندي کې اول به مخکې خوسلورم مقام او بیا شپږم تلاړو هم دغه بیا نه هم تلاړو بیا لسم تلاړو او اوس دغه تازه درجه بندي اعلان کړي د سه په دغه کې د پاکستان محمد رضوان سي کوم د هغه حضرت الله زازی نه دغه لسم مقام اخیستلی دی یعنې ترلاسه کړی ده. نو حضرت الله زازی مکمل ختم د تاسو سریلانکا پریمیر لیګ کې څه کله ناکام شوی ده که نه. نو هغې نه وروسته د پاکستان سوپر لیګ کې موان اخیستل سو حتی ټي ټن لیګ کې موان اخیستل سو. پاکستان سوپر لیګ هغه تېره ورځ چې کوم ډرافت ترسره شه په دغه کې هم د زازی نوم اچول شوی و حالان کې په ګول کټګري کې اچول شوی خو یو ټیم هم ورکې دلچسپي ونه ښودله او همدغسې حضرت الله زازی په ځای باندې بیا رحمان الله ګربز او نجیب زدران غوندې د افغانستان لوبغاړي په پاکستان سوپر لیګ کې واخیستل سول. نو پاکستان سوپر لیګ کې دغه دوه لوبغاړي چې کله نه اخیستل شوي دي یعنې رحمان الله ګربز او نجیب زدران ډېر زیات خوشحاله شوي دي حد نه زیات خوشحاله شوي دي. تاسو د دوی فیسبوکونه چک کړئ ټویټر اکاونټونه چک کړئ دغلته دوی بار بار دغه پوسټونه کوي چې رحمان الله ګربز ملتان سلطان نه ډېره زیاته مننه کړې ده او ګربز بیا دا خبره کوي چې زما ذهن کې یو ډېر غټ ټارګټ ما سیټ کړی ده او زه کوشش کوم چې هماغې ته ځان ورسوم او د پاکستان سوپر لیګ کې به زه پوره کوشش کوم چې خپل بیټنګ نه د پاکستان دغه ملتان سلطان ټیم کوم د دغه ته ګټور بیټنګ نندارې ته وړاندې کوم. او نجیب زدران بیا د پاکستان سوپر لیګ په حق لبانې داسې لیکلي دي چې ابسولوټلی سوپر اکسایټډ ټو بی ا پارت آف د چمپیون ټیم پاکستان سوپر لیگ کراچی ٹیم کانٹ ویٹ ٹو جوائن دا ٹیم دین دے سیف یعنی زمان بیخی انتظار نہ کی گئی زر پاکستان تراسم او کراچی کنگز ٹیم سے کم دے یعنی چیمپینگ ٹیم دا او زی اخیست لیما او زر دیر زیاد خوش آلیما او بیخی انتظار آنے نہ کی گئی سی اخبر ٹیم لپارے یعنی کراچی لپارا پا پاکستان سوپر لیگ کے لو بتر سرکم ادھا کا ٹویٹر اکاونٹ کے دے نجیب زدران یو نوے ٹویٹ دی پاکستان سوپر لیگ پا حق لبانے کڑے ہو. د نه علاوه به زه تاسو ته د افغانستان مشهور لوبغاړی رشید خان په حق لبانې مې یو خبر درکوم چې نن په آی پی ایل کې یوه لوبه ترسره شوله. حالان کې دغه لوبه خو د چنئی سوپر کینګ او سن رایزرز حیدرآباد مابین کې دغه لوبه ترسره شوله. دغه لوبه د رشید خان دوی ټیم وبایلله یو سور دود او یاران زه ټارګټ یې چنئی سوپر کینګ ټیم ته ورکړې او هغوی بیا په اووه وکټو باندې یعنې ډېر په اسانۍ سره په نولسم اول کې دغه ټارګټ پوره کړو. په دغه لوبه کې به زه تاسو ته وایم چې رشید خان یو ځل بیا زبردست بالنګ نندارې ته وړاندې کړی ده. رشید خان په څلور اورو کې حالان کې رنزونه لږ غوندې زیات ورکړي دي شپږ دېرش رنزه ورکړي خو درې واړه مهم لوبغاړي ورته رشید خان اوټ کړي دي. نو همدغسې تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم در سره سبسکرایب کولی شئ.